بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته به هم خره غلس توايم کرونو زکاون کو تاسو ته تا په دې هاله چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ د دې ترڅنګ هله دا ګران زکاون کې چې لمسره په ټولګي کې شتون لري هغه همخه او جوړوسی خنو ګران زکاون کو را بشم په لومړي سر کې به تاسو ته تاسو ته د نن ورځې الواز تر په جنو ګران زکاون کو نن مونږ دې د لسم ټولګي پختو مضمون ولسم الواز لمړی برخه انوان همدا کیسه او ژوند کومه پانه په پا ګډه سره ورو ګران زکاون کو یو سره دغه سم پانه په ګډه سره تاسو هم د دولسم ټوړګي پښتو مضمون کتابونه لزان سره واخلی یو څلور د لسمه پان خلاصه کړي ترڅو د کیسې او ژوند د واسو په گډ سره ولولو نو ګرامر سکاون کو ما کې نه دي چې زه نو ول واس پاله کړم خو به دا وې چې د تیر واس خاط هم نیولانډه کتنولرو چې زمو تیر واس سپاړو په تیر واس کې مونږ څه شي ذکر ګرامر سکاون کو زمو تیر واس د علف جان خټک پاړو په تیر واس کې مونږ یې وختینه شایر د معاصر دورې او پیژندل د غېد شیرونو نمونه مول وستلې همدارنګه ډیر خ شیرونو ویلې او همدارنګه د علف جان خټک په اړه مهم خوبش پدوتکه معلومات ترلاسه کړل نو هله د چیتاسه هم تیر واس بیا زلېل وسلې وی مهم ټکی چې په خپل کتابچو کې اده شکړی او هغه هم په سمته وګز کړی وی نو ګرانو زده کوونکو تاسو چې کورونې د هم د فعالیتونو برخه هله د چیتاسه هم د فعالیتونو برخه په سمته وګسر تر سره وی او همدارنګ خپل کورونې د نم ټوډګی ته راوړي وی نو ایا ګرانو زده کوونکو خپل کورونې د هم تاثیره کړی دی خو استادې د دې غا افرهیندل واسه پاک هر مروز ساسه کورونه دنده ګورم او که تاسو هر څونځه درلوده لمس خیو پښتې په ان شاء الله چې ځواب درکلم نو زه برا شکرمنم ځکه اون کو خپل واسه پای زموږ ته ملاتړ لپاره د بیګم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نه تړی کی کاګي تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغه څخه برخمن شئ کله چې سره څنګه موږ هم تاسته وویل د دولسم ټولګي پښتو مضمون دی ولسم لپاره لمرې برخه عنوان همدې کیسه او ژوند یو سلو د لرسمه باندې راپښته را به شو په نور سر کې د لواسمو خو تازه موږ د لواسمو خو د دې چې موږ د لواسمو مخه څه کول ولو د لغتونو معنی باندې پوښو په خره کې د لواسمو بشپړ مفهم ترلاسه کړو تاسو الحمدلله سره پایله ما سره همکاري وکړې ترڅو په کول شو چې دا برخه هم په ګډ سره زده کړو مخکې د لواسمو پر کړما یو څو پختنې به تاسته ولول ولم د پختنې په خپل کتابچو کې اده ش کړئ د لوست پپای کې به دغه پورتانه ځواب وړاندې کوي سیده لمړی پورتانه ده چې کومې کومې کې سم لوستې دي کومې کومې کې سم لوستې دي, دي. لمړی پورتانه دویمه پورتانه آیا کومه ولسیه په کلوري کې سم زده ده تاسو کومه ولسیه په کلوري کې سم زده بي ویل کی درېمه لکه څو سره مو ولې مینده ولې تاسو کې څه خو خوې د داډه د رپورتنځو په اړه ګراندو زکاونکو په خپل کتابچو کې ولیکې او په خپله کې بیا ورته ځواب ورانډ کړي سيد ګراندو زکاونکو خو اوس قاعده ډیر ښه نو زبره شکران زکاونکو زبتا سلواس پایکلمه ګراندو زکاونکو خامخابمو زین کسلواستي هم اورېدلې وي خای په کور کې مو لنیاسه خلې نکسه خلې مورسه خلې پلار څه کسې اورېدلې دي کله لکمې بډوي خزي یا بډا څه په مو هم کسې اورېدلې وي دا غره اساس بوتیرو چلوګي کزین کیسه لوستي او د کیسه پاړه مزينه معلومات هم تر لاسه کړی دي په دې د وخت کې به هم د کیسه پاړه خبري لرو چې دا کې څېل له ژوند سره ساړه لري یا دا چې کیسې څنګه له ژوند سره سم را رواني او تر دې د مرارې رسیدلې دي نو په بشپړ توګه به د نن ورځې لپاره کوم د کیسو پاړه معلومات ترلاسه کړو نو ګرانو زاکونکو زته سل واس په لوم تاسو هم خدایته ته ولري تاسو ول وسل ځکړې به په خیر کې تاسو ته دا تشریح هم کوم سیدا او استاد د کیسې او داستان په اړه کله کله د خبرې کیږي چې کیسه ژوندې او ژوند کیسه د دې خبري معنی دا ده چې کیسه د ژوند د پیښو سره تړلې ده او د ژوند د پیښو لړۍ په حقیقت کې د ژوند د کیسې جریان او تسلسل ده د دې خبري معنی دا نه ده چې د ژوند د پیښو عادي بیان یا او یاد د ژوند د پیښو کټ متليکل دا نو کیسه او دا داستان ده انساني جوان د پيخو یو داسي پرله په تسلسل دي چې د کیسونه لپاره تري پيخي مثلا دغه تري پيخي چان او هلغه نورسبي انتخابیک د جوان د عادي جريان او کیسه په اړه یو لیکوال د اسواي جوان خایبي نظم به ترتیب او کله هم خایبي هدفوي بي. پيخي به با پارشل ډوول واخي کیږي دا د ژوند په ورخچینو پورې تړلې خبره ده کله دغه شې دغه شیان لکه هماغه شې چې دی تقلید شي خې هیڅ ډول ټولنیز او هنري ارزښت ورنل څه که خونه شوې لچې کسا د ژوند ټکې پر ټکې تقلید دی بلکې کسا وای د ژوند دا سه تقلید وکړي د سیلیکون کې فکر او عطفه ورسره ملګري شېبي او یو بل ډول بدلونی پیدا کړی وي کسا د ژوند ایوا هنرمنده نه ترهده د کیسې تاریخ دومره زوړ دی لکه د ژوند تاریخ کیسه انساني ژوند سره په یو موازي کرخه روانه ده او هندسي به روانه وي هلته چې انسان وو کیسه هم وو هلته چې ژوند وو کیسه هم وو ژوند په تشه یا خلا کې نه کیږي انسان په خلا کې ژوند نشي کولای او کیسه هم په خلا کې نشي ایجادېدلی څانن چې د طبیعت لپاره په خو سره مبارزه او مجادله کې بو غخت نه چې پر دغه پیښو او سوزو لاسبرې پیدا کړی زیاتې هلی او غختنه لرلې غخت نه چې والوزي لری او ناپیژندل شي سمي او زمکي وګوري د غرو نو څو وخت له وخت له شي او د سندونو تلتا ځان نه ورسوي سرهنګ چې د دغو کارونو لSearchResult رسولو څخه به وسو خیال ته یې پناه وړا افسانې جوړولې چې وکوله شیخ پهل دغه ډول هلیپ کې تسکین کوي په رامن سره کې افسانې سخت خیالي او ال عجایب وراکي خاپې روی او دیوانو تبي پناوړه خو انسانانو ورورو په کیسو کې کی په خپل فکری او زهني توان تحکيه وکړه کیسې افساني نقل هکایات داستان او په نورو نمونه هميادې او اوس دغه نمونه هر یو د جلال مفاهیمو لري کې دي په کیسه د اسان او نکړ کې لېوي خو د ژوند تصویر او انکاس پروتای لبل خو د کیسو تاریخي سیر ته تا په لاره نه هم ډره ډر په لیدا دا, دا چې کیسو څنګه دوام کړي او څه بدلونه پکې راغلي دي یو لیکوال لیک دي نه لري ډیر سلوونکی د خبره کوي چې افسانه د معاشري د وګړو د اجتماعي مزاج نقشه ده حكومزه کې چې د معاشري ترکلګې د لیدي هلته د افسانې ترک هم لګې درلای دی مګ ده ډیرو معشو حالاتو لري د معاشرو جوړښت له تاریخي دور څخه مخکې هم او په دغو معاشرو کې هم د افسانې افسانوشتن حتميږي ځکه چې موږ ویل ويليش شو چې له تاریخ څخه مخکې دوره کې هم افسانې له ډولونو څخه په یو ډول وي په دغه دوره کې په هم انسانانو له دورونو څخه په یو ډول خپل خيال اسهار کاوه د نړی له هنر ولسمه تمدنونه او فرهنګونه د نړی کې سو جوړون کې ويونکې او لکم کډي سره له 10 د ډیر استونکو مې خبره ده چې موږ کو کول شو لمړی افسانه او کیسې پیدا کړو ځکه چې د زمان تلل درو د کیسو د تاریخ پر پانو هم ګرځونو ورچول دي خیال بخاري په دې اړه ویای وای انساني ژوند ډېر زور دی د دا دې په مقابله کې د لیک لواسک چنده بني ادم ډېر ورست زکړی دی هیڅ خو کیسه انسانی ژوند سره سم نه روان دي او په هر ملک او هر قام کې موجود دي ولیکه یوسوف د کیسه ټون په مازی کې کول غواړي نو د یوسو زرو کلونو هغه خوا به بالکل تیارو ومومي او د تاریخ باندې بورته بالکل سپین ښکار شي هر کله چې کیسه د تاریخ رڼا ته راوټیدا په دې کې نز... لزړونه لزړونه زړو یا داش دې دا سر هند او یونان د مسر کیسه له میلاده مرکه نوی د وزره کال ترسیږي دا کیسي زیاتره د جادو او ټټکو په اړه دي د یونان په بخانه یو کیسو کې د حکیم عصیب یا لقمان حکیم کیسه ډیره مشهور دي او لرغوندي ده هین هماسي او رسمي کیسې هم د زیات شهرت لرونکي دي خلک رنوزا كونکو تر دې ځای په سنکبي پاته برخه به له خیره زړه تاسو ته بلوبره زوبل بدم تاسو فلم لر سر کې د غلمړی برخص داخړی نوبانو زکونکو په دې برخې کومه پوښتنه يا هم کومه سنځل لري نو استاذ دې خنو چې کومه سنځنه لري زه براښن تاسو به لواس تشریح کړم خنو ګرانو زکونکو را به شم لواس به تاسو ته تشریح کړم ګرانو زکونکو تاسو هر مرود ژوند په لړ کې کی سي اورېدل دي او دا چې انساناله کيسو سره ډېر زیات مينه هم دي نو ګرانو زکونکو را به شو دي چې سي په اړه به خبري وکړي کسي یې نیسه رامزaccount کو کیس او داستان داستان یعنی درس چې یعنی د ځوان سره دې تړاول <سؤال> لري دا وي داسی ویل شي ودی چې کیسه ځوان د ځوان کیسه ان دې خبري معنی ده د ګرامر زکونکو چې کې ساده ژوند په خسر ترللې د پ ژوند کې ته هر پیخي یعنی هر څه پیخي هغه په کیسو کې راځي نو ګرانو زکوونکو دا کيسي ټول مثلا د چشي د انسانانو د ژوند د پیغو پورې اړل لري نی بیانات شکیږي دغه د کیسو لپاره چا مثلا و کسه جوړ شي دغه پیخي ټولي چانکيږي لغنو رس یو پیخه انتخاب بیږي لغنو رس پاغه باندې کسه لیکل کېږي دغه قانون کو خایز موږ جوان به ترتیب هم وسی به نظم هم وسی کله شاید به هدف وسی کله مثلا به پایله همدان د سپېخ په پاشل <سؤال> لیدول زموږ پجوان کې وي خو کیسه دا چې مثلا په کیسه کې د زموږ د جوان هر څه کټم ټاغ سره راوړ شي ناغه بیا ټولنیزه هنر لري ارزخل لا سر کوي باید د کسی کې مثلا د دې تاسو چې وا مثلا د جوان دی او پیخه په بیانګي باید د هغې لیکون کې هغه فکر هغه عاطفا هغه احساس هم څرګرونه شي کله چې د لیکون کې هغه فکر فاو احساس لکې سې سره یو ځای شي نو دغه د چي کسب یا ټولنی او هنري ارزښت پیدا کوي نو ګرونه ځکون کوم کو تاس په هیګه یې مثلا ج... کیسه ډیر مثلا تاریخ لري څو راځي د انسان ژوند تاریخ لري انسان ګوري سمره وخه رئیس چې ژوند کوي هم درس کې څه همشته خو ګرام زکان کو کله چې مثلا په تیر وختونو کې انسان په د لیک او لوسنه په هېدو چې هغه مثلا د کس په یو کتابونو کې ولیکه وتر مونږ را پات شي یعنی مونږ کله د 100 زره کله مثلا ميلاد څخه مخکې کومو غواړو کیسه پیدا کو شایي مونږ کیسه نشو پیدا نه کو پیدا ځکه چې هغه و کې لیکل وسنه او هم دا څنګه سره هغه ژوند تیر شو د همغه کسې هم لمایزه تللې دي نوګران زکاونکو کيسې دانه چې مسنه ژوند نوي کيسه برامنه شنه کله چې ژوند نوي کيسه هم نشه راځه کېدلی ژوند دا چې مثلا کيسه هم راځه شوې دغه ژوند په یو خلا په یو تشزا کې نشي تاثیر کېدلی همدا چې کيسه هم نشي ایجادې دري نوګران زکاونکو هدا موږ ولې چې یوه کس کی کس د چشې لږه دا چې انسانانو په ژوند کې baseX مبارزه کوي دي baseX مجادله کوي دي او همدارنګه هغه ختل چې په پیښو باندې لاسبرې پیدا کړي ټوله په کسو کې لیکلي دي خو baseX دا سهيله لري ګرانو ځکونکو انسانان هغه ته نشي رسیدلی په وسته کې نه ده چې انسان هغه مختلف مثلا هیل او تورثي مثلا دایلار شي غورن او څوک توخیزي او همدارنګه یا د سندونو هغه تل تل, تل تلار شي همدارنګه ګرانو ځکونکو د دې تسنګ دسي هغه سهيله چې دی ولر چاغه نشي پرکو نو دې بیا چې کوم خیال ته بناوري په خیال کې راوړې چې مثلا ما داسې کار وکوم داسې کار وکړو دا ټول بیا په خیال کې راوړل کېږي په کیسو کې لیکل کېږي مثلا په لوم سر کې به په کیسو کې ډېر افساني او ډېر داسې خیالي او عجائب عجائب وو دکی مثلا کیسې بوي هغره نو ځکهونکو بیا به مثلا چې شول دغه سې بیا مثلا په کیسو کې خپريان او دیوانو ته پناوله انسانان بیا مثلا وروسته وروسته د خیال لږ کم شه په کیسو کې او غ خپل فکر او زهني توان ته تکي وکړه درنو ځکهونکو کیسه هم د افساني په نوم یاديږي هم د نقل په نوم یاديږي دغه همځه کې قایت په نمایې نامي ايدي کې هم دي دستان خو اوس دغه هر یو په خزانټه ځنګل ځنګل نه لري نوګراموس اکاؤنٹ کو د دا د چی شپاره د کیسه پاره د چې مثلا د جوړښت پاره تاسو وو یا شو چې مثلا د کیسه سبا مثلا جوړښت شوی دی هم دا رنګ څنګه په مثلا سبا راځي چې شوه شبي ته په ټوله کې تاسو په دې باندې پوه شئ کله چې د انسانانو ژوند جوړ شوی دی انسانان مثلا تمدنونه جولکړي دي فرهنګونه یې ځانته جولکړي دي نه دا د چی لا غنور څه بي ته کیسه ويونکو لیکن کې هم راسته شي وي دي نوګراموس اکاؤنٹ کو مونږ د ان شو چې هغه لمړنۍ افسانه یا هغه لمړنۍ کیسه به کوم وي زکه مونږ نشو کولای ها کیسه پیدا توله هغه قدیمي کیسه چې موږ ته پادښوي د هغه د مصر کیسې د چرمیلات څخه مخکې تقریبا 2000 کال مخکې د هغه کیسه ده زته راندہ کیسګرانو زکونکو د جادو او د چټکو پاړه ده لوګرانو زکونکو په پخوانی یونان کې هم د حکیم اسیب یا لوقمان حکیم په کیسې هم ډېر مشهور دي او د دې ذات لارښوونکي سي هم دي لوګرانو زکونکو د لوړې برخه تشریح تاسو ملړې برخه تشریح کړل دوی مې برخه بل خیر سره بل ورځ بل بل تاسو په دې برخه کې فقټ په دې باندې پوښی چې کې سچې شي دا وړي چې ګه همدرنګ سره څنګه راځي شوي ده نو اګرانو زکونکو د 15 کړه خو سده دې نو اګرانو زکونکو ساسي کورونی د همدا چې تاسو ته کیسې د جوړو یا کې کیسه څنګه راماسې شمې دم هم درنګ پکې څه کې اکثره انسانان کوم ارخونه به یا نوي هم درنګ در ټولو هغه قدیمي کیسې چې مونږ په لاس کې لرو هغه کوم کیسه نو ګرامز اکاؤنٹ کو تاسو دغه پوښتنه ته ځواب را نکړي بل روزي هارم ورو خپل کورنې د ټولګي تراوړي زبې انسان چې تاسو کورنې د دې وګورم نو ګرامز اکاؤنٹ کو دغه زموږ د نن ورځې لپاره تربیه چې تاسو په چوپاډ کې زریګم تاسو ته نوې لپاره درسوم تاسو ټول پلو یو په خوند کې چې څنګه تاسو پدې بل درس په لړاندی لنډه د ماخلو